مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد ورونو پتیره کې موږ هغه پیښه او واقعه بیانول چې ابو لهب و چې د اولې ورځې څخه خپل ټول عمر د اسلام په دشمنۍ کې تیر کړی دی، چې قصې به په وروسته کې درته راسي. همدارنګه د ده ښځه چې ام جمیل ورته ویل کېده او د ابو سفیان ابن حرب خور و، د اسلام او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سرسخت دشمنه و. دی به همیشه زوزان لرونکي لرګي یا شاخلې راوړلې او د هغو زوزان به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لار کې ایښول. کتل به چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر کومه لار تیریږي، په هغه لار کې به دغه زوزان کښېښول چې دغه زوزان د ده علیه الصلاة والسلام په مبارکو پښو ننوځي او آزار ورکړي. نو ځکه الله عز وجل وفرمایل وامرأته حمالة الحطب، یعنی د ده ښځه به د دوژخ د اور ولمبو ته په داسې حال کې ورننوځي چې د دوژخ دپاره به د لرګو د بار راوړونکې وي. فی جیدها حبل من مسد، او د دې په غاړه کې به د اور رسۍ وي. د دغه آیات شریف په ترجمه کې ډیر مفسرین وایي چې په دوژخ کې به د دې په غاړه کې د اور امیل یا غاړګۍ وي، ځکه دې یوه ډیره قیمت بها غاړګۍ یا امیل درلودی او دې به پلات او عزا سره قسم یاداوه چې زه دغه خپل امیل د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په دشمنۍ کې مصرفوم. نو الله جل جلاله به د دغه عمل په عوض په دوژخ کې د اور امیل یا غاړګۍ ور په غاړه کې. او د دې بدبخت مرګ په ډیر عجبه شکل سره پیښ شو. هغه دا چې دې یو وخت د بوټو یا لرګیو بار را اخیستی و، پر لارې ستړی سوه، نو یې دغه بار پر یوه لو ډبره کښېښاوه چې ځان هوسا کړي. تقدیري د بار رسۍ د دې په غاړه کې غوټه سوه او بار د ډبرې شاته ولوېدی. نو څه پیښه سوه؟ د ډبرې یوه طرف ته بار زړیږي او بل طرف ته دا، دواړه په یوه رسۍ تړلي دي او رسۍ د دې په غاړه کې غوټه ده، تر څو چې نفس یې وخوت. دا د ابو لهب د ښځې مرګ او د ابو لهب د مرګ قصه به په وروسته کې واوري. او بیا د سورة الشعراء د 214 نمبر آیات په نازلېدلو سره چې الله جل جلاله فرمایي وانذر عشیرتک الاقربین، یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله جل جلاله د عذاب څخه ستا نږدې خپلوان وبېروه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بني هاشم، بني عبدالمطلب او خپل قریبان په خپل کور کې سره راټول کړه چې د مطلب ابن عبد مناف د اولادې څخه هم څو نفره پکښې موجود و او د ټولو نفرو شمیر و 45 نفرو ته رسېدی. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خبرو کولو اراده وکړه، د مخه تر دې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خبري شروع کړي، ابو لهب په خبرو شروع وکړه. ویل یا محمد
که تا موږ د دې دپاره راټول کړي یو چې ستا د دین بیان راته وکړې نو خبرې مه کوه، موږ یې نه اورو. او پوه سه چې ستا قوم د ټولو عربو طاقت او قوت نه لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیده چې وخت او موقع د خبرو دپاره نه دی مناسب، نو چپ او څه یې ونه ویل. څو ورځې وروسته بیا خپل اقربا سره راټول کړه، مهماني یې ورته جوړه کړه. پس له عزت او احترامه، پس له خوړلو او چښلو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خبرو شروع وکړه او ویې فرمایل: الحمد لله احمده واستعينه واؤمن به واتوكل عليه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. او بیا یې وفرمایل: هیڅ رائد و خپل قوم ته درواغ نه وایي. زما دې قسم په هغه الله وي چې بیله د څخه بل الله نسته، چې زه و تاسې ته خاص رسول الله یم او نور ټول خلقو ته عام رسول الله یم. په والله تاسې داسې مرئ لکه چې بېدېږئ او بیا داسې راژوندي کېږئ لکه چې راویښېږئ، او ستاسې سره ستاسې د عملو حساب کېږي، او تر هغه وروسته یا ابدي جنت دی یا ابدي اور دی. ابو طالب وویل: موږ ستا نصیحت واورېدی او ستا د خبرو پوره تصدیق کوو، او ستا سره کومک او معاونت زموږ ډېر خوښ دی، او دغه حاضر نفر ستا د پلرو زامن دي، او زه یو د دوی څخه یم. خو زه تر دوی ټولو د مخه و هغه کار ته حاضر یم چې ستا خوښه وي. په هر څه چې امر کړه سوی یې پر هغه اقدام وکړه. په والله زه به همیشه ستا څخه دفاع کوم. خدا بیا بله خبره ده چې زما زړه دا نه خوښوي چې د عبدالمطلب دین پرېږدم. ابو لهب وویل: والله دا بد کار دی، د مخه تر دې چې نور خلق یې منع کوي تاسې یې منع کوي. ابو طالب ویل: یا والله تر څو چې ژوندي یو د ده دفاع به کوو. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اسلام او توحید په باره کې خبرې وکړې، او هر یو ته د هغه په نامه سره خطاب کاوه. وی فرمایل: یا بني کعب ابن لؤی، چې دا عامه قبیله ده د قریشو، خپل ځانونه د اور څخه خلاص کړي. یا بني مره ابن کعب، چې دا بیا د هغو څخه یو شاخ دی، خپل ځانونه د اور څخه خلاص کړي. یا بني عبد الشمس، خپل ځانونه د اور څخه خلاص کړي. یا بني عبد مناف، خپل ځانونه د اور څخه خلاص کړي. یا بني عبد المطلب، خپل ځانونه د اور څخه خلاص کړي. و هر یو ته د هغه په نامه سره جلا جلا خطاب کاوه، حتی و عمګانو ته د هغو په نامه سره خطاب کاوه. ویل: یا صفیه بنت عبد المطلب، د الله د طرفه هیڅ نسم در سره کولای، زمو د الله د عذاب څخه نسم خلاصولای. خپل ځانونه په خپل خلاص کړي. یا فلان یا فلان، هر یو په نامه یادوي. حتی چې خپل لور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ته وویل: یا فاطمه، د دنیا د مال څخه چې ستا خوښ وي هغه زما څخه وغواړه، مګر د الله جل جلاله د عذاب څخه دې نسم خلاصولای. هر یو یې جلا جلا په خپل دین او اسلام خبر کوي، او ټول یې د الله جل جلاله د عذاب څخه وبېرول. اوس نو دغه اقرباو څخه څوک و اسلام ته داخل سو او څوک نسو داخل. د هغې جملې څخه چې په اسلام مشرفه سو، یوه هم صفیه بنت عبد المطلب د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمه، چې د زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه مور ده. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم پشکاره سره خپل دعوت او تبلیغ ته دوام ورکړي. خو د قریش عکس العمل د دغه دعوت په مقابل کې داو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته شاور وګرځول، او د علیه الصلاة والسلام دعوت نه قبلاوه، او ویل یې موږ هغه دین نسو پرېښولای چې د پلرو او نیکګانو څخه راپاته دي، او اوس زموږ د ژوند عادات او تقالید ګرځېدلی دي. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دې ته متوجه کړه چې تاسو باید خپل فکرونه او عقلونه د تقلید او متابعت د قید څخه آزاد کړئ، د عقل او منطق څخه کار واخلئ. او ول دغه بوتان چې تاسو د هغو عبادت کوئ نه ګټه درسولای شي نه ضرر، او دا چې تاسو پلرو او نیکګانو د هغو عبادت کاوه دا عذر نه دی، دا فقط روند تقلید دی
کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی پر الهو عیبونه وویل، ضعیفه او بې وسه وبلل، او ویل دا چې ستاسې پلرو او نیکګانو د هغو عبادت کاوه، ستاسې پلرو د عقل څخه کار نه دی اخیستی. دا خبرې پر کفارو ډېرې درنې سوې. قریش ټول په قهر او غضب سوه. اوس په لوړ اواز سره اوري چې مشرکان او د بوتانو عبادت کوونکي گمراه دي. دا خبرې لکه یوه صاعقه یا ټکه چې پر راولوېده. د مکې مکرمې په آرامه فضا کې زلزلې شروع سوې. قریش سره یو ځای سوه چې د دغه طوفاني انقلاب مخه ونیسي. بیریږي چې زموږ تقالید او موروثات به د بینه ولاړ سي. مګر اوس د داسې چا په مقابل کې چې په صادق الامین سره مشهوره دی څه وکړي؟ هغه داسې څوک دی چې د بشریت او شو اخلاقو یو اعلی مثال دی. د ده په مثل په دا ډیرو وختو کې خپل او د پلرو په عصر کې څوک نه و لیدلی. اوس حیران پاته دي چې څه وکړي. ویل دا څوک دی چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د هغه په قوت او ساتنه دونه قدرت پیدا کوي چې زموږ خدایان بې قدرته او عبث بولي. دا معلومه خبره وه. هغه څوک چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم ساتنه او حفاظت کوي هغه ابو طالب دی. پس له ډیرو مشورو یې بله لار نه کړه پیدا بې له دې څخه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا ابو طالب ته ورسي او د هغه څخه دا غوښتنه وکړي چې خپل وراره دې د دغه دعوت د کار څخه منع کړه او ورته ووایي چې دغه د ده علیه الصلاة وسلام دعوت چې وایي خپل الهه یا خدایان پرېږدي او هغه و تاسې ته د نفع یا ضرر رسولو قدرت نه لري. دا زموږ و خدایانو تشکنځل دي او په عین حال کې په دغه خبرو کې زموږ د پلرو هغه چې پر دغه دین و ګمراهي او ناپوهي بیانېږي. د قریشو دا فکر خوښ شو او ژر یې د هغه په عملي کولو شروع وکړه. نو د قریشو د اشرافو څخه یوه ډله و ابو طالب ته ورغله او ورته ویل یا ابا طالب دغه ستا وراره زموږ و الهو ته بد وایي او زموږ دین غلط بولي، زموږ عقیده باطله بولي، زموږ پلرونه چې پر دغه دین و ګمراهان بولي او موږ پوهیږو چې هغه ستا په ساتنه کې دی. یا دی زموږ څخه منع کړه، چپ یې کړه چې زموږ خدایانو او دین ته بد نه وایي، یا موږ او دی سره پرېږده ځکه ته هم دغه زموږ پر دین او د ده مخالفه یې. ابو طالب د دوی ښه پوست او نرم جواب وکړ او دوی هم ځینې ولاړ. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر هغه خپل حال وو. د الله جل جلاله د دین اظهار او بیان یې کاوه او خلق یې دعوتول. د قریشو څخه یې په ظاهري شکل د ده اکا ابو طالب او د عبدالمطلب اولاده ساتي. په دغه موده کې و قریشو ته یو بل مهم کار پیدا سو. هغه دا چې د دعوت پر ښکاره کېدو فقط څو میاشتې تېرې سوې وې چې د حج موسم را نږدې سو او قریش پوه سوه چې د مختلفو ځایو څخه د عربو مختلفې ډلې مکې مکرمې ته راځي. نو دوی ویل موږ باید خامخا داسې یوه خبره ولرو چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې یې و عربو ته وایو. دا د پاره د دې چې د محمد علیه الصلاة وسلام دعوت د نورو عربو پر زړه تاثیر ونه کړي. نو د قریشو مشران و ولید ابن مغیره ته راټول سوه او په دغه باره کې مشوره ورسره کوي چې موږ باید و خلقو ته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې څه ووایو. ولید ویل هو په اتفاق سره باید یوه خبره جوړه کړو او ټوله به هغه یوه خبره کوي، مختلفې خبرې به نه کوي ځکه په مختلفو خبرو کې یوه ډله هغه بله دروغجنه کوي او د یوې ډلې خبرې د هغه بلې ډلې په خبرو ردیږي. قریش ویل نو ته ووایه. ولید ویل یا تاسې ووایاست زه به غوږ درته ونیسم. قریش ویل خلقو ته به وایو چې کاهن دی. ولید ویل یا والله کاهن نه دی، موږ کاهنان لیدلی دي، نه د کاهنانو سجعه پکښې کې ده نه زمزمه. قریش ویل وایو به چې لیونی دی. ولید ویل لیونی هم نه دی، موږ لیونتوب لیدلی دی او پیژنو یې، نه د لیونتوب وسوسه پکښې کې ده نه خرافات. قریش ویل وایو به چې شاعر دی. ولید ویل شاعر هم نه دی،
موږ د شعر ټول اقسام پیژنو، رجز او حجز، قریز او مقبوض او مبسوط ټول را معلوم دي. دغه خبرې شعر نه دي. قریش ویل نو بوایو چې ساحر دی. ولید ویل ساحر هم نه دی. موږ ساحران او د هغو سحر لیدلی دی، نه د هغو پوکل پکشي کې دي او نه د هغو غټکول. قریش ویل نو څه ووایو؟ ولید ویل والله د خبرې خوږوالی لري، د خبرو ریښې خوشبويه دي او شاخونه یې میوه‌دار دي، او د ده په باره کې چې تاسې دغه هر څه وویل معلومیږي چې ټول ناحقه او باطل وایاست. قریش ویل نو هغه ستا ښه او روښانه نظر راته ووایه. ولید ویل وخت راکړئ چې فکر پکښې وکړم. ولید فکر واهه څو په آخر کې وویل معقوله خبره دا ده چې ووایاست ساحر دی. داسې خبرې کوي چې په هغه سره زوی او پلار جلا کوي، ورور او ورور جلا کوي، ښځه او خاوند جلا کوي، سړی او خپله قبیله جلا کوي. پس له هغه څخه چې د قریشو پر دغه خبره اتفاق او مصلحت سو، نو یې د هغه پر عملي کولو اقدام وکړي. د موسم په وخت کې قریشو د مکې مکرمې پر لارو نفر کښېنول. تعلیم الاسلام. هر څوک چې په مکې مکرمې ته راتله هغه به بیرول چې پام کوي یو ساحر پیدا شوی دی چې په خپلو خبرو پلار او زوی سره جلا کوي، ورور او ورور سره جلا کوي، ښځه او خپل خاوند سره جلا کوي، چې خبرې یې وانوري. او د دې کار مشرتوب ابو لهب پر غاړه واخیستی. کم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د موسم په وخت کې خلق ویوه الله جل جلاله ته دعوتول، ابو لهب په پسې و. دغه به ویل د خبرې مه منئ، دا د دینه اوښتی دی او کذاب دی، العیاذ بالله. او د دې کار نتیجه دا سوه چې دغه موسم راغلو عربو دا خبر د ځان سره وخپلو وطنو ته یوړي، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دعوت خبر د عربو په ټولو وطنو او قبیلو کې نشر شو. کوم وخت چې قریش ولیده چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خپل دعوت څخه خلاص نه اخلي، نو بیا سره کښېنسته او په دې باره کې فکر وکړي، او د دعوت د منع کولو د پاره یې ډېرې لارې وسنجولې چې د هغو خلاصه به درته بیان سي. اول، په مسلمانانو پسخند وهل، د هغو خوار بلل، پر هغو مسخرې کول، پر هغو خندل او درواغجنان بلل، چې په دې کارو سره د مسلمانانو شویول مقصد او د دوی معنوي قواوی ورضعیفه کولې. پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې بې ځایه تهمتونه ویل، سپکې او نالایق خبرې ورته کولې، د مجنون او لیوني په نامه یې نارې وروهلې. الله جل جلاله د سورة الحجر په 6 نمبر آیات کې فرمایي وقالوا یا ایها الذي نزل عليه الذکر انك لمجنون. یعنی دغه کفارو به محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته ویل ای هغه څوک چې پر هغه باندې قرآن نازل شوی دی، بېشکه ته خامخا لیونی یې. او ځینې وختونه به ورته ویل چې ته ساحر او کاذب یې، العیاذ بالله. الله عز وجل د سورة صاد په 4 نمبر آیات کې فرمایي وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. یعنی کفار د دې څخه تعجب کوي چې د دوی د جملې څخه و دوی ته بیرونکی رسول راغلی دی، او دغه کافران وایي چې دغه بیرونکی رسول ساحر، کوډګر، درواغجن دی. او کوم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ځای کښېنستی او د پر شاوخوا به د صلی الله علیه و آله وسلم هغه ضعیفه اصحاب ناست و، کفارو به پسخند په واهه او ویل به چې دا د مجلسیان دي. دوهم، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر تعالیم او لارښوونو شبهات پیدا کول او د حقیقت څخه لري درواغ پورې تړل او پر اسلامي تعلیماتو بې ځایه ایرادونه نشرول. لکه نن ورځ حتی د علیه الصلاة والسلام پر شخصیت د شبهاتو او ایرادو نشرول، او دا نشریات دون ډیر و چې عام خلقو ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دعوت کې د فکر کولو وخت او مجال نو. او قرآن مجید ته اساطیر الاولین پخوانی قصې ویل او ویل به چې دا قرآن یو انسان ورشي
او ویل به چې دا څنګه رسول دی چې خوراک کوي او په بازارو کې ګرځي او په قران مجید کې د کفارو دغه ټولو اراداتو رد موجود دی. دریم، د قران مجید سره په پخوانیو قصو معارضه چې خلق به د قران مجید د اوریدلو څخه په هغه قصو مشغوله کول او دا کار یې د نضر ابن الحارث په واسطه کاوه چې تفصیل به په وروسته کې درته راسي. څلورم، مساومات، یعنی یو څه راکه یو څه واخله. د دې څخه مقصد دا دی چې شرک او اسلام سره ګډ کړي، یعنی مشرکین د خپل شرک یو څه کارونه پریږدي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل دین او دعوت یو څه کارونه پریږدي. کوم وخت چې مشرکانو ولیده چې دعوت نور هم نشریږي او د خلقو توجه ورته زیاتیږي، قریش په بیره کې سوه چې دا کیسه نور هم پسې اوږدیږي او دوی مخنیوي نسی کولای او قریبه ده چې د اسلام او مسلمانانو مسأله پر ټوله مکه غالبه سي. نو د قریشو مشرانو دا مشوره او اتفاق وکړي چې داسې یو کار ته به محمد راوبولو چې تر اوسه مو هغه پیشنهاد نه دی ورته کړی. نوې خبره ده، شاید دا را سره ومني. ټول مشرانو دا خبره خوښه کړه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د قریشو د مشرانو سره د ملاقات لپاره راوغوښتي. سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم هم راغلی. قریش ورته کښېنستل او ویل یا محمد، هر پیشنهاد چې مو درته وکړي تا نه کوي قبول، اوس یو نوې طریقه درته وایو او دا دې هم تا ته معلومه وي چې دغه نوې طریقه و موږ ته ډیره سخته او مشکله ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل وایاست دغه نوې خبره مو څه ده؟ قریش ویل موږ وینو چې ته پر خپل خبره ټینګې، نو به یو بل اتفاق وکړو، هغه دا چې یو ورځ ته زموږ د الهو عبادت کوه او یو ورځ به موږ ستا د الله عبادت کوو، سره برابر به یو. یو ورځ ته زموږ پر دین او یو ورځ موږ ستا پر دین. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دا د دین کار دی، دا اختیاري معامله نه ده، داسې نشي کېدلی. قریش ویل موږ به یو هفته ستا د الله عبادت کوو او ته یو ورځ زموږ د خدایانو عبادت کوه. بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نکړه قبوله. قریش ویل موږ به یو کال ستا د رب عبادت کوو او ته یو ورځ زموږ د خدایانو عبادت کوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هم انکار وکړي، ویل دا څه به معنا خبرې دي، دا لوبي او مسخري دي. الها یا خدایان داسې وي چې یو ورځ تابع او بل ورځ منکر یاست. ابن اسحاق وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر کعبه شریفه طواف کاوه چې اسود ابن مطلب، ولید ابن مغیره، امیه ابن خلف، عاص ابن وائل چې دا ټول د قریش لوی مشران دي. ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ودرېده او ویل یا محمد، راسه موږ به د هغه چا عبادت کوو چې ته عبادت کوې او ته د هغه چا عبادت کوه چې موږ یې عبادت کوو. کستا معبود زموږ تر معبود ښه او بهتر وو، موږ به هم په هغه کې خپل حصه اخیستې وي، او که زموږ معبود ستا تر معبود ښه او بهتر وو، تا به هم د هغه څخه خپل حصه اخیستې وي. الله جل جلاله د دوی په باره کې سورة الکافرون نازل کړي چې رب عز وجل فرمایي بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله عز وجل دغه د مشرکانو مساومات یا مفاوضات په دغه قاطعه او جازمه فیصله سره وررد کړ. خو دغه مساومات د یو یا دوه وارو د پاره نه دي سوي، بلکې دا خبرې د مشرکانو د طرفه څو واره او تکرارا سوي دي، خو هر وار بے فائدې وي. دا امکان نه لري چې هلته د مشترک عبادت موجود وي چې هم د الله منم او هم د ډبرو بوتان. او د الله جل جلاله دا قول هم په دغه باره کې نازل سو چې فرمایي ودوا لو تدهنوا فيدهنون، یعنی کته د دوی و طرف ته لږ ور واوړي دوی تیار او آماده دي چې ستا و طرف ته در واوړي، مګر یا
دا د عقیدې مسله ده. په عقیده کې هیڅ نرمتیا او مراعات امکان نه لري. د عقیدې کار باید خامخا واضح، صریح او ښکاره وي. د عقیدې په کار کې نرمي، غوړمالي، د یو چا لحاظ او مراعات هیڅ نه ځایږي. د مشرکانو د طرفه د آزارو شروع کېدل. اوس نو د بعثت د 4م کال په شروع کې مشرکانو د دعوت د چپولو او منع کولو دپاره دغه ذکر سوي طریقې یوه پس له بلې عملي کولې. پر دې کار 2 میاشتې تېرې سوې چې فقط دوی د خولې د خبرو څخه کار اخیستی. د مسلمانانو په ازارولو او عذاب ورکولو یې شروع نه و کړی. خو دوی ولیده چې دغه طریقې د اسلامي دعوت په منع کولو او چپولو کې بې فایدې دي او هیڅ نتیجه نه ورکوي. نو د بل وار دپاره بیا د قریشو سرداران او مشران سره راټول سوه چې د دې مجلس او شورا د اعضاو شمیر 25 نفره و او د دې مجلس رئیس ابو لهب د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکاو. پس له ډیره فکر او پس له ډیرو مشورو دې مجلس د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د اصحاب کرامو پر ضد ډیر جازم او قاطع تصامیم ونیول. ویل هر څوک به د اسلام او مسلمانانو سره په جنگیدلو کې خپل وس او پوره طاقت استعمالوي. د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په ازارولو کې به هیڅ دریغ او کوتاهی نه کوي او هغه کسان چې و اسلام ته داخل شوي دي یا نوي داخليږي و هغو ته به سخت سخت عذابونه او تکلیفونه ورکول کیږي. دا ماده تصویب شوه او د هغو د عملي کولو لپاره تصمیمونه ونیول شول. اوس نو د نورو مسلمانانو په متعلق خاصتا د هغه ضعیف طبقه سره دغه مقررات عملي کول آسانه کار. مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د ډیر وقار او دبدبه خاوند دی، خوش شخصیت دی، د دوستانو او دشمنانو په سترګو کې لوی او محترم دی. د داسې چا سره څوک بې له عزت او احترام نسی مخامخ کېدلی. د داسې چا په مقابل کې بې ادبي او سپکې خبرې کول بې له رذل او بې شرف خلقو بل څوک نسی کولای. او پر دې ټولو سربیره محمد صلی الله علیه و آله وسلم د ابو طالب په ساتنه کې دی او ابو طالب د مکې مکرمې د خاصو مشرانو څخه دی. هیڅوک د هغه یو هګۍ ځان ته حلاله نسی بللی او محمد صلی الله علیه و آله وسلم د هغه وراره دی. دغه کیفیت قریش په تردد کې واچول. مګر بیا هم تر کومه وخته دغه دعوت په مقابل کې صبر وکړي چې د دوی دینی زعامت او مشرتوب، دنیوي صدارت او امریت په خطر کې اچولې دي. اوس نو د مشرکانو د طرفه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آزارونه شروع شو چې دغه آزارونکو مشري د ابو لهب پر غاړه و. ابو لهب خو هغه څوک دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د اولي ورځې څخه د مخه تر دې چې قریش د هغه د عداوت په باره کې فکر وکړي عداوت شروع کړی وو. د صفا د غونډې د نارې په ورځ دی وو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ناوړه جواب ووایي او خلقو ته د تلو امر وکړي. په ځینو روایتو کې راغلي دي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صفا پر غونډې د خپل رسالت اعلان وکړي، ابو لهب یو ډبره واخیسته، غوښته چې په هغه سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وولي او د بنی هاشم په مجلس کې ابو لهب چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د اسلام د دعوت او بیانولو څخه منع کړ. او ابو لهب تر بعثت د مخه د خپل دوه زامنو د پاره چې عتبه او عتیبه نومېده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دوی لونی رقیه او ام کلثوم په نکاح کړی وي. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر رسالت سره مبعوث کړ سو، ابو لهب خپل زامن د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لونو په طلاقولو سره جبرن او قهرن امر کړ ترڅو چې هغه هم طلاق کړي. او کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دوهم زوی عبد الله وفات سو، ابو لهب پس غستا و خپل نور ملګرو ته ورغلی او دا زیره پر کاوه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ابتر یعنی بيزوی سو. او دا مخکې درته ویل د حج په موسم کې چې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور قبیله و اسلام ته دعوت ولې، ابو لهب تر شاپه پسیو خلق ته ویل د خبرې ممنه دا د دینه اوشتي او دروغجن دي العیاذ بالله.
په یو روایت کې راغلی دی چې یوازې پر دغه خبرو یې کفایت نه کاوه بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په ډبرو هم وشتي ترڅو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر پښو به ویني بهیدلې او د ابو لهب ښځه چې ام جمیل ورته ویل کېده او نوم یې اروا بنت حرب ابن امیه او د ابو سفیان خور و د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دشمنی کې تر خپل میړه ابو لهب نه وکم د شپې به زوزان راوړه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لار او د کور په دروازه کې به ورته شوول یو بدخله او د اوږدې ژبې خاوند و پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به تهمت او بے ځای خبرې کولې د فتنې و اورته به پکا وهل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر ضد چې هر څه پر خوله ورتله هغه ویل نو ځکه قران مجید دا د حماله الحطب په نامه سره یاد کړی ده کوم وخت چې دی واورېده چې د دې او د دې د میړه په باره کې قران نازل شوی دی چې هغه د تبت یدا سورت دی ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله چې هغه د کعبه شریف سره ناست او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم ورسره او د دې پلاس کې یو موټ شګي هم ورسره وي غواړي چې په دغه شګو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وولي کوم وخت چې دا ورته ودرېده الله جل جلاله د دې پرسترګو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لیدل منع کړ نو دې وویل یا ابا بکر ملګری دې چیرې دی زه خبره سوی یم چې د پر موږ بد ویل دي په والله کمی ولیدي په دغه شګو به پر خوله وولم او والله زه شاعر او بیا یې وویل مذمما عصينا وامره عبينا ودينه قلينا یعنی موږ د محمد صلی الله علیه و آله وسلم نافرمانی کړې او د امر نه قبلو او د دین سره مو علاقه پرې کړې او بیا رهیس ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله آیات نه لیدلې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل زه نه لیدم الله جل جلاله دا پرماړه دکړه دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا ابو لهب چې دغه ناوړه کارونه کول او په عین وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همسایه هم کوریا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور سره مشتیو همدارنګ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور همسایگان هم درلوده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خپل کور کې د نن ډیر ازاراوه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همسایگان چې ودته په کور کې آزار او تکلیف ورکاوه دغه کسانو ابو لهب حکم ابن ابي العاص عقبه ابن ابي معيط عدي ابن حمراء الثقفي ابن الاصداء الهزلي دغه څو نفر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همسایگان وعده او اتفاق سره کړی وو چې همیشه به محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته آزار ورکو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خپل کور کې پر مانځه ولاړو د دغه همسایگانو څخه به یو د پسه د نس مردار شیان پر ورغورځول ترڅو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مجبور سو د په کور کې یو لوډه بره و لمونځ به د هغې ډبرې وشاته کاوه او ځینو همسایگانو چې په پسه یا اوش حلال کی د هغه د نس چټل او خراب شیان به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور و میداني ته ورغورځول او یا به د علیه الصلاۃ والسلام د کور په دروازه کې ورته کښېښول رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به هغه چټلی او مرداري لری او کلمه په یو لرګي راپورته کړ او د خپل کور په دروازه کې به ودرېدی فقط دونه به وویل یا بني عبد مناف دا څنګه همسایه توپ دی آیا د همسایه حق دغه دی تر دغه جملې زیات نور څه نه ویل او بیا به هغه چټلی لری وغورځول او دا آزارونه همیشه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسېده هر ورځ به دغه همسایگانو خپل انبار او کشره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور مخ ته ورځول او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به استکول اوس نو ته فکر وکړه که یو سړی بد همسایه ولري څونه په تکلیف مګر که ستا ټول همسایگان بد سي او ستا د تکلیف او آزار نیت یې هم کړی وي نو بیا به دې څه حال خو زموږ پیشوا او پیغمبر
محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د خپل همسایګانو څخه دغه سي آزارونه او تکالیف لیدل او تاریخ ژوند یې تیراوه. عقبه ابن معیط په خپل خباثت او شقاوت کې نور زیاتوب هم کاوه. امام بخاری د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کعبه شریف سره المنځ کاوه. ابو جهل او د قریش نور مشران هم هلته ناست وو او ورته ګوري. زړونه د قهر او غضب ورته ډک دي. په دغه وخت کې نور خلق راغله او د کعبه شریف سره یې یو اوشه حلاله کړ. ناس یې ورسره کې کلمه او لړمونې ځنی راويست. قریش ورته ګوري. نو یې په خپل مابین کې سره وویل څوک دغه کلمه اخلي او د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د سجدې په وخت کې د پر سر ورږدي. قریش خاندي او مسخره کوي غواړي چې یو څوک دا کار وکړي. خو عقبه ابن معیط ملعون ویل دا کار زکوم. قریش خاندي او عقبه ته وایي ونیسه ولارسه. یو د دې خوا بل د بلی خوا څو عقبه لعنت الله علیه ولارسو او هغه د اوشي د نس مردار شیان را واخسته. کوم وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر سجده سو د هغه پر سر یې ورکښول. ویني مرداري غورځګي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مبارک سر پراته دي او د صلی الله علیه و آله وسلم وخپل رب ته سر پر سجده ایښی دي. عقبه ملعون بیرته د قریشو پر طرف ورهیسو او خاندي. شین د خندا کیږي. هغه نور قریش هم ورته ګوري او پر دغه خپل رذل او خبيث عمل خاندي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وخپل رب ته پر سجده دي او دغه چټل او غړ شیان پر سر پراته دي او قریش خاندي. هغه څوک چې دغه قصې روایت کوي وایي قریش دونه وخندل چې د ډیری خندا څخه به پر یو او بل خوا کژیدل او یو به پر بل ځان تکیه کاوه. د ډیری خندا څخه ځانونه نسوي تکیه کولای او دا خندا یې ټوله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دغه حالت و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به حرکت و خپل رب ته پر سجده سر ایښی او د سجدې څخه نه راپورته کیږي. څو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کوچنی لور حضرت فاطمه رضی الله عنها راغله او په جړای دغه کلمه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سره څخه استکړه. فکر وکړئ دغه قسم معامله د مکه مکرمه د یو سردار سره د صادق الامین سره کېده بیل دې څخه چې نبی پیغمبر او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وایي. خود قریش ژوند او اخلاق د هغه چا سره چې خلق یې د یو رب او عبادت ترابلل او د بوتانو د عبادت څخه اخلاصول و دغه اندازې ته رسیدلی و. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د المانځ څخه فارغ سو او د هغه مردارو کلمو ویني خيري غورځګي پر پراته نو یو دوی ته قتل او شراوی ورته کوله ول اللهم عليك بقريش درې واره یا دغه جمله وویل او بیا یې د دوی نمونه یادول. اللهم عليك بأبي جهل اللهم عليك بعتبة ابن ربيعة وشيبة ابن ربيعة والوليد ابن عتبة وأمية ابن خلف وعقبة ابن أبي معيط د دغه ناس د خلق نمونه یادول یو یې په نامه سره یاد کی. راوی د حدیث وایي ټول هغه کسان چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې نمونه یاد کړ په والله ټول می د بدر د غزا په ورځ مړه او مردار سوي ولیده. ټول ووژل شو. هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مقابل کې دغه بد عمل او ناوړه کار کړی وو ټول د بدر په ورځ مردار کړل شو. ورونو تاسو واوریدل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څو وخت شرا وکړه او څو وخت قبول شو. پس لکلو ټول ووژل شو. په دې کې و ټول مسلمانانو ته اشاره او لارښوونه ده. کوم وخت چې دعا کوي او د رب عز وجل څخه یو شی غواړي تلوار بنه کوي دعا مو قبليږي مګر وخت یې په الله جل جلاله پورې تعلق لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ستاسو څخه د هر چا دعا قبليږي ترڅو چې تلوار ونه کوي. صحابه کرام پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله یو څوک څنګه تلوار کوي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هغه داسي چې یو نفر وایي دعا می وکړه او قبول نسوه
ورونو قبلېده داسې نه دي چې پس له یوې ورځې یا یوې میاشتې یا باید نن او سبا زما کار وسي. قبلېده شاید پس له کلو وسي، لکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره چې په دغه حالت کې وسو. پس له کلو یې دعا یا شرع قبول سو. نو کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا کلونه په بر کې نیسي، د نور خلقو په باره کې څه خیال کوي؟ مقصد دا چې دعاوي کوي، هر څه چې د الله جل جلاله څخه غواړي وی غواړي، مګر تلوار مکوي. که چا تلوار کاوه دعا یې نه قبلېږي. ځکه د حدیث شریف لفظ هم داسې دی چې فرمایي یستجاب لاحدکم ما لم یستعجل، یعنی ستاسې څخه د هر چا دعا قبلېږي تر څو چې تلوار ونه کړي. موږ مخکې د هغه عذارو بیان کاوه چې د مشرکانو د طرفه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسېدل. اوس هغه بحث پسې پوره کوم. امیه ابن خلف چې دوی هم د قریشو د رئیسانو څخه وو، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په غیاب کې خو به د هغه بد ویل. خو کوم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیدي، په ښکاره سره به هم بد او پوچ ورته ویل. د الله جل جلاله دا قول چې فرمایي ویل لكل همزه لمزه، دغه امیه ابن خلف په باره کې نازل شوی دی. ابن هشام وایي همزه هغه څوک دی چې په ښکاره سره یو چاته پوچ او پحش وایي او په سترګو هم اشاره ورسره کوي، چشمکان وهي. او لمزه هغه څوک دی چې د یو چا په غیاب کې یعنی پشله د هغه عیبونه بیانوي او آزاروي. مګر د امیه ابن خلف رور ابی ابن خلف د کفارو د هغه جملې څخه وو چې د مسلمانانو سره ډیر زیات عداوت او دشمنی درلود. یو ورځ ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراغلی او یو زوړ پخوانی هډوکی په لاس کې وو. داسې زوړ هډوکی وو چې بالکل شړېدلی او پوسیده وو. دا هډوکی مات کړ او په هورغوي کې سره وموږي څو داسې سو لکه ایره. بیا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مخ ور وپاشي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل ته وایې چې الله موږ بیرته دغه اورو څخه راژوندي کوي؟ څوک پس له مرګه موږ بیرته راژوندي کولای شي؟ پس له دغه څخه چې موږ دغسې ایریسو لکه دغه هډوکی بیا راژوندي کېدای سو؟ په دغه باره کې د الله جل جلاله دا قول نازل سو وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. یعنی ومشته د وراسته شړېدلې هډوکی مثال راوړي او خپل پیدایشت یې هیر کړی دی. وایي څوک به دغه هډوکی یا دغه هډوکی ژوندي کړي، حال دا چې هغه وراسته او شړېدلې دي. الله جل جلاله فرمایي قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم. يعني يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ودته وایي چې به هغه قادر مطلق ذات ژوندي کی چې اول وار یې پیدا کړی دی، حال دا چې دغه الله پر هر قسم پیدایشت ښه عالم دی، که نوی پیدا کول وي که زاړه. سبحان الله، هغه ذات چې اول وار یې د هیڅ څخه پیدا کړی دی، دوهم وار یې هم هغه ذات پیدا کوي. دغه آیاتونه دغه ابی ابن خلف کافر پر رد کې نازل شو. عقبه ابن ابي معيط چې دوی هم د قریشو او مشرکینو د مشرانو څخه وو، د دې د پاره چې د مسلمانانو او مشرکانو په مابین کې دغه د دشمنی دغه معامله او گزاره لږ آرام سي. نو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم میلمه کړ. کم وخت چې خواړه راوړل سو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ډوډۍ خوړلو څخه انکار وکړ. د کور خاوند عقبه ابن معيط ورته ټینګ دی چې ډوډۍ وخوره. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل یا تر هغه بستا ډوډۍ ونه خورم چې ته ونه وایې اشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله. عقبه چې هر څه کوشش وکړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډوډۍ وخوري، مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ډوډۍ خوړلو لپاره دا شرط کښېښاوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې امید وو که عقبه دغه د شهادت کلمې مراعتن هم ووایي په نتیجه کې به مسلمان سي. لکه حمزه رضی الله تعالی عنه چې ابو جهل ته ویل ته محمد تشکنځل کوي او زه د هغه پر دین یم.
دا خبره د حمزه تر خولې بې ارادې راووته، خو بیا د دغې خبرې په واسطه مسلمان سو. د حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام قصه به بیا په وروسته کې درته بیان سي. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا امید وو که چیرې اوس عقبه د ډوډۍ خوړلو په خاطر د شهادت کلمې ووایي، خو آخر شاید مسلمان سي. عقبه هر څه ځان یوې خوا او بلې خوا ته کوي، مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر خپله خبره ټینګ وو. عقبه فکر وکړي چې میلمه دی، دا امکان نه لري چې ډوډۍ ونه خوري او لاړ سي، دا عیب دی. نو عقبه د عقیدې په سبب نه، بلکې په دې سبب چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خواړه وخوري د شهادت کلمې وویل. ویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك رسول الله. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم ډوډۍ وخوړه. مګر وروسته په قریشو کې دا خبر نشر سو چې عقبه ابن معیط د شهادت کلمې وویلې. قریش په دې خبره ډیر خپه سو، او هغه چې ډیر زیات خپه سو هغه ابی ابن خلف، ځکه ابی د عقبه ډیر نږدې آشنای او مجلسی وو. نو ابی و عقبه ته ورغلی، ویل زما مخ پر تا حرام دی، نه خبرې در سره کوم او نه دی آشنایم تر څو چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر مخ ورتونه کې. دا هغه په سبب دی د شهادت کلمې وویلې، زما شرط بیا دا دی چې پر مخ به ورتکې، هغه وخت بیا خبرې در سره کوم. اوس عقبه په حیرت او تردد کې دی چې څه وکم. هر څه کوشش یې وکړي چې ابی بیل دغه شرط راضي کی او دغه شرط څخه ځان خلاص کی، فائدہ نه کوي. ابی پر خپل خبره ټینګ ولاړ دی. د عقبه په مخ کې دوه لارې دي، یا به د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په مقابل کې دغه ناوړه عمل کوي، یا به د قریشو مشران د لاس ور کوي. اخر یې دا بهتره وبلل چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم خفه او ناراضه کی، او ورغلی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مبارک مخ یې ټکړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چپ او پټ خلو، هیڅ یې ونه ویل. ورونو ښه فکر وکړئ. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکي کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعليم الإسلام راديو. أخي الكريم، گرانا أورورا، إن الدنيا ساعة بين ساعتين. دنیا د 2 ساعتونو ترمنځ یو ساعت دی. ساعة ماضية یو تیر سوی ساعت دی، وساعة آتية او بل ساعت یې راتلونکی دی، وساعة أنت فيها، او دریم هغه ساعت دی چې ته پکښ قرار لري. تعليم الإسلام راديو.